بيسوهم نشتريهم غير صغ ضرورات تاعنا موبايلهم خراطيهم صاروا لبيزين نشتريهم خير بخير خير بخير خير بخير ومن ابي جاني مرا حتى يوم كان اغد كامراني فوادك يا بتيس فرورا باني نو ملاو شو يا را دا خبر فريد لك بي سوتا مي ضرورت يا يو 5000 روپے مي بكار 5000 الى بلا هاو كان يا را دير صح ضرورت مي دا خد 2000 دي دا واي سيدا سيدا خا لڑن درنا سيدا بیا در سره کلم شنو بیا به مال راکیو یارا په تیس تاریخ د کامرانی واده په پرواره کې په یار تیس تاریخ کې نانو ته خو را سره دوکا